منو کتونکو ما سره بالکل الفاظ پدی نشته چې نن دوه کال مخکې کومه ناڅاپي بچ کېدنه خو ستر ډېر لری پور رسیدلی لندن امریکې جرمني افغانستان او داسې ټول سیمه هغې وکتله خو زه نن بیا راغلی یم او دې سړي ته مې ویلی نه شو چې شاعري کوو یا زما سره ناڅاپي وکړه خو داغلی چار ښې چې زما په زړه پوه شو او راته سمه ریکارډ کړو نو خبره ډېره زیاتې نه کوم او نستاسو په مینس کې خن جوړېدل غواړم اول به افسر افغان لاله راځي او بیا به راشد خان راشد راځي بس که تشې خبرې مو سره یغلې وکړي خو ودې کړي یس غفوره واو ډېره مننه کوم نن مې د یار د راتلو ورځ ده په چم کې ګرځم بالښتونه ټولوم ستا د راتلو نه چې خبر شوم ډېر خوشحاله شوم ته د یویشتمې پېړۍ هغه ګلمخې ځواني چې په دغه ماده پرس چاپیرچل کې ته بیا هم بغیر د لالچ خلکو له مینه ورکې تا به خدای نه خرابوي ستا اعلی ظرفۍ ته زما سلام دی د ناڅاپي په پرمختګ او پوره نړۍ ته هر وخت رسولو کې ستا پوره پوره کردار او لاس ته ګڼم بلکې ستا پکې خپې او وجود او پوره هر څه دي چونکې تا دې کړې ده مرسته کړې ده او زه به خبره کوم د راشد خان راشد چې دوه هم په ناڅاپي کې یو ډېر فعال کردار لوبول دی بلکې دی د هغې ډېر کلک کړی دی او ساد هیدر نوم به هم یاد کړم هغه زموږ یو کیتي پیتې رباپس دی او دا آیډیا په بنیادي توګه باندې چال کړی هغه وګورې موږ د الیټو په باغ کې ولاړو بیا هغه صرف په هغه دیوال ګوته راښکو ده او باقي موږ کار کړی دی بیا بیا په منگ جذبات اظہار کے مینه لرو زکا اباسین سے وہی دا عمر خو زمنگ دا محبت دا پارا کم دے حیران ایم چی نفرت تو اس گاری گی خلق سنگا او سائل سے وہی چی خدای خبر ستا نظر زما دا نظر زد بولی دے منگ خود دوار دا بارو دو پڑیری و لڑو زد اخپل اختن رو سرا شر اولا انجانا کم زما رو دے تو ویا او زمنگ سینہ تا حاضر دا نوے کلام دے رز غفورا تا پا دے ناسا بی کی چی تا دیتا سلف پویٹری نوم ورکڑے دے دا پل طرفا چی الوطلا خنجر ساتا او بدتمیزو پس زغر ساتا پختونا دغه کوټس پی پرانا ذا کور کې آزاد سو کون تر ساتا پختونا دغه کوټس پی پرانی ذا کور کې آزاد سو کون تر ساتا او اجی سیب شابس سلور و دکا او بیا اجی سیب شابس سلور و دکا او بیا دا ټول مروري ساتا الای الای حق دې اجی سیب شابس سلور و دکا او بیا دا ټول مروري ساتا او استاد وطن مینا بس دغه دچی په جیب کې خی ډیر ډالر ساته او د لوی کریم پزمکه مینا ویشا خله کې خبرې ملغلر ساته د لوی کریم پزمکه مینا ویشا خله کې خبرې ملغلر ساته او ګلویشا ستا افغان يم چرته بزم ګلویشا ستا افغان يم چرته بزم ته د زړه دروازې لری سا هاي هاي خوشاله راته اوسې راشد خان په دې او کو راشد خان زیاته مینا ستاسو دره تک ستاسو دره تو خدای مو راته خلره چې دومره لاله یو ریاض او پرسې چې کبلرو ما ته کال کړه وغه چې دنده ماري سی وکړې نو لا یو د دې بخنه واړه مجي موټر سیکل را ده همیشه د خو خلکو کارونه نه لري سی وکړي او بیا په سیما هغه ما هول را ونه نو دا یو څه شیرونه په ترنو کې ډالې زار سندر نگلی سرگی وانڈا سامدا وطولے سرگی وانڈا زار سندر نگلی سرگی وانڈا سامدا وطولی سرگی وانڈا
पथले स्तरगी माणावा व्यासना पप्या गुरु चिसकी व्यासर पप्या गुरु चिसकी दी उस रन दाखुली स्तरगी माणावा सामे दावतले स्तरगी माणावा कवि संगमा यार खूब बवली स्तरगी वाणवा सामे दावतले स्तरगी वाणवा सामे दावतले स्तरगी वाणवा हिसरन नूर मा पुख्ता चिवली खो हिसरन नूर मा पुख्ता चिवली बस को गले गले स्तरगी वाणवातले स्तरगी वाणवा सुभद्र तप शारुवायम सुभद्र तप शारुवायम पलराशित नपली स्तरगी वाणवा सामे दावतले स्तरगी वाणवा सामे दावतले स्तरगी वाणवा افسر لال اساسوم یو جان مننه کومه او راشد خان اساسوم مننه کومه او یو خاص پتا استاداوی چې ککې دیشی نو تاسو ډیویډ وی ماخم چې کوم پروګرام کوي نو هغه د فیسبوک ته داري هم کوي صحیح یاره ډیر خپل خبرې د پروموم پستا سو کو ساتت باندې زمنګا پروډوسر چې کوم نظام الدین صاحب ته انصار صاحب سټیشن ډایرکټر وو ته هم وو چې ډیر ډیر ته وختونه روانه ده نو باید چې دا موږ فیسبوک ته راوړو چې ډیر خلک ته استفاده وکړي او وته زدکړو مو کې او فن هم وایي نو بس اجازت ته نو ډیر روزل بیا تاسو درا تک ډیر مننه خوشاله راته اوسې او یز غفورا هر کله راشه ښه زه می پتا باندې وی جام راځه خپل می ډیر ډیر د یار هم راځه خوشاله راته اوسې ډیر مننه کوم اوریدونکو تاسو هم د کتلو